در این بخش برنامه بلال روزگانی سخنگوی فرماندهی امنی اروزگان در برنامه با ما وصل هستند و با اونها در مورد وضعیت امنیتی اروزگان و دستاوردهای فرماندهی امنی این ولایت بحث بیشتر میکنیم. آقای روزگانی به برنامه بسیار خوش آمدین. ابتدا میشه بگوین چه تصویر دارین از وضعیت امنیتی در اروزگان در ذهنتان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې خو تاسو ته او ستاسو د سټوډیو درنو تخنیکي او همکارانو ته او د دې تر څنګ د افغانستان د ټولو غویرو لسه سلامونه وړاندې کوم. الحمدلله، له کوم وخت څخه چې د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان کې قایم سوی دی، یو بشپړ باثباته او له امنه ډک نظام افغانستان ته راغلی دی. الحمدلله په اروزګان ولایت کې له لومړۍ ورځو نه بیا تر اوسه پورې بشپړ ثبات او امن شتون لري. الحمدلله هیڅ داسې یو پیښه نه لرو چې هغه دې زموږ د هیوادوالو لپاره یو صدمه یا د یو غم ټکی وګرځېږي. الحمدلله زموږ امنیتي ځواکونه د اروزګان ولایت په ټولو سیمو کې د ولسي خلکو سره بشپړه هماهنګي لري. تر اوسه پورې الحمدلله هیڅ داسې کومه پیښه نشته چې هغه دې د ځواکونو له لاس څخه برسوي یا دې د ولسي خلکو لپاره یو نوه تکلیف یا مشکل ګرځېدلی وي. یعنی وضعیت امنیتي اروزګان قناعت بخش است به شما؟ الحمدلله یوازې موږ نه، دا چې امنیتي مسؤولین پر دې باندې اعتراف کوي، خو د اروزګان ولایت ټول ولسونه الحمدلله له لویه تر کوچني ټول په دې باندې قانع دي چې یو بشپړ او ټینګ امنیت ورته قایم سوی دی. الحمدلله د اروزګان ولایت امنیه قمانداني څلور ویشت د خپلو هیوادوالو په خدمت کې ده. دلته موږ مختلف جزتامونه او قطاعات لرو چې په بېلابېلو برخو کې د ولسي خلکو لپاره الحمدلله خدمات وړاندې کوي. بله، خب میشه بگوین مثلا رابطه تان با مردم چگونه است؟ جلسات دارین با عام مردم؟ چالش های اونها شنیده میشه یا نه؟ الحمدلله د اروزګان ولایت امنیه قمانداني د مطبوعاتو او عامه اړیکو د امریت له لوري د اروزګان ولایت د امنیه قمانداني له لوړپوړو مسؤلینو سره د ولسي خلکو غونډې دایروي، جلسې جوړوي. که په کومه سیمه کې ولسي خلک یوه وړه ستونزه ولري، هم الحمدلله د اروزګان ولایت د امنیه قمانداني مسؤلین وخت پر وخت هغې سیمې ته سفر کوي، هلته له ولسي خلکو سره غونډې کوي، د هغوی مشکلات اوري او د هغوی ستونزې ورته حل کوي. بیا اګای ناوخته له هغې سیمې څخه د هغې سیمې قومي سپین ږیري یا مخور راځي دلته د اروزګان ولایت د امنیه قمانداني له مسؤلینو سره پر مشکلاتو او ستونزو باندې بحثونه او جلسې کوي. الحمدلله زموږ او د اولسونو ترمنځ اړیکې بشپړې پوره دي. الحمدلله د اطمینان او ډاډ ورکوو ټولو ولسونو ته چې په اروزګان ولایت کې الحمدلله امنیتي مسؤولین او امنیتي ځواکونه ستاسو په خدمت کې دي. حتما جلسات هم بین مسؤولین درجه یک محلي در اروزګان و همین ګونه بزرگان قومي، وکلای گذر و ناحیه و اینها هم گرفته میشه؟ بله، هو دلته په ښار کې د ناحیو له مشرانو سره چې په هغه سیمه کې د ولسي خلکو استازولي کوي او په کلیوالو سیمو کې د کلیوالو خلکو سره موږ وخت نا وخت غونډې او جلسې لرو. الحمدلله په ټولو سیمو کې د امنیتي حوزو لپاره قومي مخور خپل یو سپین ږیری یا قومي مشر لري چې د امنیتي حوزې له امنیتي ځواکونو سره یې هماهنګي جوړه ده، او دلته په ښار کې داخل د ناحیو مشران دي چې پوره د وخت نا وخت د امنیتي ځواکونو سره جلسې او غونډې کوي. او الحمدلله بشپړ ثبات دی، امنیت دی، او له هر اړخه ډاډ ورکوو. آقای روزګانی، شما درست از حال ما شما را در تصویر میبینیم، یونیفرم نظامی به تن دارین، ولی چند درصد نیروهای امنیتی در اروزګان مثل شما منظم یونیفرم نظامی میپوشه؟ الحمدلله په اروزګان ولایت کې له هغې ورځې څخه چې د کورنیو چارو وزارت په چوکاټ کې امنیتي پولیسو ته د یونیفورم د مراعات کولو امر سوی دی، له هغې ورځې څخه د اروزګان ولایت د امنیه قمانداني امنیتي ځواکونه پر چک پاینټونو، په امنیتي حوزو کې، په سیارو ګزمو کې، د امنیه قمانداني په داخل کې یونیفورم مراعات کوي. الحمدلله بشپړ نظم او ډیسپلین مراعات سوی دی. د اروزګان ولایت امنیه قمانداني بیا هم ټولو ولسونو ته پیغام ورکوي، هغه خلک
پرته له یونیفورم څخه د ولسی خلکو پلټنه کوي یا له هغوی څخه د یو څه غوښتنه کوي. موږ ټولو خلکو ته دا ډاډ ورکوو چې هیڅوک پرته له یونیفورم څخه تاسو ته نشي درېدلی. زموږ امنیتي پولیس امنیتي ځواکونه په بشپړ نظم او ډیسپلین پوښلي دي او الحمدلله په ټولو سیمو کې امنیتي پولیسو په امنیتي پوستو امنیتي حوزو او سیمه ییزو امنیتي ماموریتونو کې نظم ډیسپلین او یونیفورم مراعات کړی دي. یعنی همه یعنی از قماندان امنی ولایت گرفته تا یک عسکر که در سر چهارراهی مثلا وظیفه اجرا میکنه یونیفورم برش رسیده و یونیفورم را مراعات میکنه؟ بله بله الحمدلله الامنیه قمندان د امنیه قمندانی لم رهبری څخه نیولې بیا ان تر یوې امنیتي پوستې پورې زموږ ټول امنیتي ځواکونه په یو منظم ډیسپلین باندې پوښلې دي او د رسمیت یا وظیفې پر مهال باندې خپل یونیفورم پر تن کوي. بله، در مورد رویدادهای جنایی بگوین آقای روزگانی، در گذشته ها شکایت های زیاد می رسید از افزایش رویدادهای جنایی در ولایت روزگان. حال سطح رویدادهای جنایی چقدر است در این ولایت؟ مثلا در یک ماه اگر به ما آمار بتین در ماه گذشته چند رویداد جنایی به ثبت رسیده در روزگان؟ الحمدلله د افغانستان د اسلامي امارت له قائمېدلو وروسته په اروزګان ولایت کې ما درته ویل چې بشپړ امن او ثبات راغلی دی. په جنایي پیښو کې بشپړ کموالی راغلی دی، یعنی د جنایي پیښو کچه صفر ته ټیټه شوې ده. الحمدلله زموږ امنیتي مسؤولین بیا هم هڅې کوي په دې وروستیو کې، یعنی د امنیتي پیښو کچه دومره ټیټه شوې ده. هغه د مراجعې ځایونه چې حالت جنایی پیش یا حقوقی مشکلات یا نور څه حل کیږي، در ته ووایم چې بیخي د ورځې یو دوه تر درو پورې مراجعین پیدا کیږي چې هغه یو جنایی جنجال رامنځته سوی یا د ولسي خلکو ترمنځ یو د دوو کسانو ترمنځ یو شخړه رامنځته سوی. نور الحمدلله ډیر امن دی. که در ته ووایم په یوه میاشت کې له یوه څخه نیولې تر پنځو پورې موږ وړې وړې جنایي پیښې لرو. دا خو طبعاً انساني ټولنه ده چې جنایي پیښې او جنجالونه به رامنځته کیږي، خو الحمدلله له هغه اړخه هم موږ ولس ته ډاډ ورکوو او په دې برخه کې هم ډیر کار سوی دی او کچه یې ډیره ټیټه سوې ده. قسمی که شما هم به او اشاره داشتین آقای روزگانی، در جایی که انسان است اونجا جرم طبیعی است که اتفاق میفته. از یک ماه گذشته را میتونین آمار بتین که مثلا چقدر رویدادهای جنایی خورد و چقدر رویدادهای جنایی بزرگ به ثبت رسیده نزد شما؟ الحمدلله په تیره یوه میاشت کې د روزګان ولایت په حدودو کې کومه داسې لوړه جنایي پیښه نه ده رامنځته سوې، خو بیا هم په یوه یا دوو ولسوالیو کې د ځکې پر سر چې یو جنجال رامنځته سوی په هغه کې څه اخو ډب د ولسي خلکو ترمنځ راغلي د یوه یا دوه یا تر درو پورې کسانو، او په مرکز ترینکوټ بازار کې یوه یا دوې غلاوې ثبت سوي دي په تیره یوه میاشت کې. هغه هم چې په کومه سیمه کې پیښه سوې ده، الحمدلله زموږ امنیتي ځواکونو په هغه لحظه کې هغې سیمې ته ځان رسولی دي او هغه پیښه یې مهار کړې ده. عاملان چی بازداشت شدن؟ بله، هو د پیښې عاملان تر اوسه پورې په اروزګان ولایت کې الحمدلله داسې پیښه نه ده سوې چې د هغې پیښې عاملین دې ورک سي. الحمدلله په دهراود ولسوالۍ کې یوه یا دوې داسې پیښې سوي وې چې هغه جنایي پیښې وې، امنیتي ځواکونه یې په ډېره بیړه سره عاملین نیولي دي. په مرکز ترینکوټ کې یوه یا دوې د غلا پیښې سوي وې، الحمدلله امنیتي ځواکونو هم په ډېره بیړه سره پر خپلو امنیتي چک پوینټونو باندې هغه غله نیولي دي او هغه وسایط یا هغه لوازم چې دوی غلا کړي وو هغه ورسره نیول سوي. آقای روزګانی، در مورد هماهنګي بین نهادهای امنیتي در ولایت روزګان هم بگوین، چقدر هماهنګي وجود داره بین نیروهای امنیتي، بین نیروهای پلیس، همین گونه نیروهای وزارت دفاع و ریاست عمومي استخبارات؟ الحمدلله موږ دلته په روزګان ولایت کې د 215م البدر کلی اردو اړوند څلرمه پلی رواحلې والرو، د هغه تر څنګ موږ د ځانګړو ځواکونو قطعه لرو او خپله د روزګان ولایت د امنیه قمندانۍ جزوتامونه دي. الحمدلله زموږ په خپل منځ کې هماهنګي سل په سل کې پوره ده. هیڅ داسې وخت نه دی راغلی چې زموږ د امنیتي ځواکونو تر منځ دې د هماهنګۍ یو ټکی کم سوی وي. موږ د امنیت او د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه په خپل منځ کې وخت پر وخت باندې جلسې لرو، ناستې لرو، تر څو دغه شته امن مو نور هم پیاوړی سي او نور هم د امنیت په برخه کې او د
د ټولنې د ثبات د شوالي په برخه کې کار وکړل سي. بله الحمدلله هم د دفاع وزارت له ځواکونو سره، هم د استخباراتو د ریاست او د قطاع خاص د ځواکونو سره ډیره ده. آقای روزگانی، میدانین به اساس فرمان رهبر امارت اسلامی کشت و تولید قاچاق در افغانستان منع اعلان شده. حال حداقل در یک سال گذشته، در سال جاری که ما با او هنوز هم قرار داریم، چقدر زمین هایی که کوکنار کشت شده در ولایت روزگان از طرف نیروهای امنیتی او از بین برده شده؟ په د افغانستان د اسلامي امارت له قائمېدو څخه مخکې اروزګان ولایت یو له هغو ولایتونو څخه و چې د کوکنارو نشه یي توکو، بنګو نشه یي توکو د تولید یوه برخه وه. کله چې د افغانستان اسلامي امارت قائم سوی دی او د علیقدر امیرالمؤمنین حفظه الله تعالی له لورې فرمان راغلی دی چې ټول نشه یي توکي، کارونه، کرهڼه او کاروبار یې ممنوع اعلان سوله، الحمدلله د روزګان ولایت د امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې ځواکونو او تر څنګ یې نورو امنیتي ارګانونو په بشپړه توګه هڅه کړې ده چې په روزګان ولایت په مرکز کې او په ولسوالیو کې د تاریاکو، بنګو او عمانو نشه یي توکو کښتونه او د دې تر څنګ د هغوی کاروباریان ونیسي او هغه کاروباریان او کارونه یې الحمدلله په ټپه درېدلي دي. که درته ووایو د تیر یو کال راهیسې په اروزګان ولایت کې په دوو یا درو ولسوالیو کې د تاریاکو نشه یي توکو د کښت خبر راغلی دی چې هم د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې منصوبینو په ډېره بیړه هغه له منځه وړي دي او عاملین یې نیولي دي. د اروزګان ولایت د امنیې قمندانۍ امنیتي مسؤولین هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د ټول ولایت په حدودو کې د نشه یي توکو کارونه، کرهڼه او کاروبار وکړي. بله، و خب در گذشته ها گزارش های زیاد و متعددی داشتیم از اینکه کارخانه های پروسس مواد مخدر هم در اروزگان وجود داشته، عملا کار می شده اونجا و پروسس می شده تریاک به پودر و هیروئین و نمیفهم ممسال اینها. در این زمینه چی کردین؟ دستاوردهایتان چی است؟ ما درته وویل چې دلته مخکې د اسلامي امارت له قایمېدو څخه ډېرو هر څه شتون درلودی د تېرې ادارې پر مهال، خو وروسته چې د افغانستان اسلامي امارت قایم سوی دی الحمدلله، دلته د تېرې ادارې یا جمهوریت پر مهال د ترینکوټ په بازار کې د کوکنارو یا تاریاکو په نوم یو چوک مشهوره و چې هلته تاریاک نشه یي توکي راوړل کېدل او مثلا دلته خرڅېدل او نور پروسس یا نورو ځایو ته انتقالېدل. خو د افغانستان د اسلامي امارت له قایمېدو سره سم هغه چوک په مکمل ډول د نشه یي توکو څخه پاک سوی دی، هغه چوک هلته هر څه ممنوع اعلان سوي دي. د دې تر څنګ په ټولو ولسوالیو کې د عمانو نشه یي توکو پر ضد عملیاتونه ترسره سول، هلته کارخانې له منځه یوړل سوې، د تاریاکو، نشه یي توکو، هر قسم قاچاق او کارونه او نورو ځایو ته انتقالېدل بند سوله الحمدلله. که درته ووایم هېڅ داسې یو نمونه به څوک پیدا نه کړي چې په اروزګان ولایت کې اوس د بنګو، تاریاکو یو کښت شتون لري یا د عمانو نشه یي توکو یو داسې پروسسونه شتون لري چې له هغه ځای څخه نورو ځایو ته عمان. یعنی با مسئولیت گفتم میتونین که هر گونه کشت، تولید و قاچاق مواد مخدر در ولایت اروزګان به صفر رسیده؟ ما درته وویل له هغه وخت څخه چې د افغانستان اسلامي امارت نو قایم سوی دلته هر څه شتون درلودي، خو د افغانستان د اسلامي امارت له قایمېدو سره سم منظم عملیات شروع سول، هر څه له منځه یوړل سول. اوس الحمدلله ولسونه هم ځینې وسا دي، خلک هم پوښتلی سي، په دې برخه کې ډېر کار سوی دي او له هغه لومړنیو وختونو څخه چې اوس حالت ته وګورو بیخي سل په سل کې ډېر تغییر راغلی دی او داسې هر ډول نشه یي توکو څخه پاکه سوې ده. گزارش ها در مورد غصب زمین هم گهگاه به گوش میرسه از ولایت اروزگان. دلته په اروزگان ولایت کې د مځکو د غصب کمیټه شتون لري. دلته د مرکز ترینکوټ په شاوخوا کې ډېر داسې ځایونه و چې هغه د تېرې ادارې له چارواکو له لورې څخه غصب اعلان سوي وه، یعنی کلاوې باندې جوړې سوي وې، نورې زراعتي مځکې ورڅخه جوړې کړې وې، یعنی ودانۍ یې باندې جوړې کړې وې، چې دا اوس الحمدلله د غصب کمیټه چې په هغه کې د مختلفو ارګانو د ملکي او نظامي ادارو مسؤولین شتون لري په ګډه کار کوي. الحمدلله په زرهاوو جریبه مځکې له غصب څخه خلاصې سوي. بله آقای روزگانی، صدای مرا مشنوین؟ صدای مرا مشنوین آقای روزگانی؟
بله میشنوم، صدای تان میشنوم. بله بله درست. خوب بس را جمع میکنیم، در مجموع چقدر نیروی وجود داره در اروزگان، نیروهایی که مربوط به وزارت داخله میشه، نیروی پلیس؟ الحمدلله په اروزگان ولایت کې موږ تر 3000 پورې امنیتي پولیس لرو چې مختلف ارګانونه دي. دلته مثلا د اروزګان ولایت د امنیه قمانداني په چوکاټ کې مثلا ځانګړي ځواکونه دي، د ښاري امنیتي پولیس دي، ترافیک پولیس دي، د دې تر څنګ د واحدونو کنډک شارا کنډکونه او د امنیتي پولیسو ټولې شتون لري. الحمدلله زموږ امنیتي پولیس چې روزل شوي دي او اوس هم مهاله پر دندو باندې ولاړ دي، بله. تر 3000 پورې تعداد دي. بله و من میخواستم بفهمم در مورد از ای که خوب مسلکی گرایی چقدر حاکم است در صفوف نیروهای پلیس در ولایت اروزگان. حالا نیروی را که شما به او نیروی ویژه نام میمانین، مثلا چی چیز اونها را ویژه ساخته نسبت به نیروهای دیگه؟ الحمدلله دلته په اروزګان ولایت کې د پولیسو تعلیمي ټولې چې د تعلیم تربیه مدیریت مربوط راځي دلته په اروزګان ولایت کې شتون لري. له دې ځای څخه د افغانستان د اسلامي امارت له قایمېدو وروسته تقریبا شپږ ټولې، یعنی شپږ دورې پولیس فارغ شوي دي د اروزګان ولایت په داخل کې. دلته موږ د امنیه قمانداني په چوکاټ کې د امنیتي پولیسو تعلیمي ټولې لرو، او له دې ځای څخه د جنوبي غرب زون چې په کندهار کې د پولیسو د ابود جنا په نوم اکاډمي شتون لري، هلته هم زموږ امنیتي پولیس د روزنې لپاره وړل کېږي. هغه پولیس چې نوي جلب شوي هغه عموما بس هلته وړل کېږي، او تر یو بشپړې مسلکي کېدو او زده کړو اخیستلو څخه وروسته ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې کېږي. خیلی سپاسګزار حضورتان آقای روزګانی در برنامه. مننه له تاسو څخه.